منګه مخکې زیات مشکلات سره دغه سیلاونه وړې غړ غړ زیات راتلل زمګه زمکه به وړلې وخت سره وبو نه رسیدلې موږ ته زمګه ډیر مشکلات سره دغه زمګه کورې تاسو د مخکې نو عبادت به سیلاو روانو ډیر زیات به موږ فزاب ور سره په میاشتو کې به موږ سربندغه کېده او اوس دغه کورې تاسو زمګه دغه عبادت شوی موږ ته کنه دغه دیوال جوړ سو موږ ته دغه دیوال ډیر زیات فائدہ ورسېد په زرګونه جری وزمکه پړو به شوی وخت سره اوپر سیږي او زمنګ په زیات اقتصاد باندې اثر کړي او سکل دغه بند جوړ شوی دا سر بند دیوالونه شوی دي زمنګ په هغه باندې حاصلات کوم بیرته غرغلې دا به زرا فائدہ فائدہ کړي دا او زیات اقتصاد باندې مونږ نو په زرګونه جری وزمکه ما هغه خړو به شوی تراین د خیر آباد بلا باغ تر سرخوت ولسوالۍ پر دغه وبزي څه بند آباد شو موږ شولې کړلې دي وریجې دي تاسو ګورې دا ولاړې پکې جوار دي نور لیړو دي کرل شوي دي ځکه ټول تاسو په خپله ګورې هغه دی موږ هغه ګورې چې موږ دغه په هغه باندې زیات اقتصاد باندې تاثیر هغه کوي وخت سره موږ خپل بچو ته بڼې نفقه غرسیږي او وخت سره موږ زیات خوشحاله یو وخت